د پارسته چې ډېر لوی ګناهکارانو او کافرانو خوراک دی او دې درخت ته زقوم ویل کیږي هو په نامه د زقوم ده مګر د دنیا د زقوم سره ډېر فرق لري الله عز وجل د سورة الدخان په درسته لویشت نمبر او نور آیاتو کې فرمایي ان شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم يعني بشكة ميوا دا زقوم دا درخت خواله دا ديرو لويو گناهکارانو او كافرانو دي دا هغو خوراك دي او دا خواله بداسوي لك مهل تس يا جرتو ويل كيجي او دا تيلو وحق آخر خطو تا هم ويل كيجي چه دامبر دي نو دو جخان چې دا خواړه وخوري نو څه پکېږي یغلی فی البطون په نسو کې ایشي که غلی الحمیم لکه هغې ایشیدلې اوبه چې خوټهارې کوي او بیا حق سبحانه وتعالی وخازنانو ته د دوژخ وفرمایي خذوه فاعتلوه الی سواء الجحیم یعنی ونیسئ دی او د دوژخ ومنځ ته ورولئ او الله عز وجل د جنت او د هغه د نعمتو صفت او بیان هم راته کړی دی پس له هغه څخه چې الله جل جلاله د جنت تعریف راته وکړي او نعمتونه یې بیان کړي نو فرمایي اذلک خیر نزلا ام شجرة الزقوم یعنی دغه نعمتونه د جنت بهتر او ښه دي که درخته د زقوم او بیا الله عز وجل دغه د زقوم د درخت په باره کې فرمایي إنا جعلناها فتنة للظالمين يعني مش دا غدرختة عذاب قرزة وليدة دا ظالمانو دا پار إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم أو بيشك دا غدرختة ببيخ أو بايكي دا دو جخرا وزي رشنكيجي طلعها كأنه رؤوس الشياطين وجي واشکی ده غیر درختی پا بدرنگی او بدشکلی پا بدشکلی که لکه ده شیطانانو سرونه داسی دی فا انهم لآکلون منها فمالئون منها البطون ده غدو جخیان خامخا خورون که دی ده ده درختی سخه ده زقوم او ده ده زقوم سخه خپل نسونه دکوی ده الوجه پا خاطر ثم ان لهم علیها لشوبا من حمیم بیا بیشک دوی تا پر ده خورق د زقوم چې شل د ایشولو اوبو دي چې کلمې یې ورټک ټک ثم ان مرجعهم لإلى الجحیم بیا پس له دغه خوراکه او چشنګه بیرته و اورته ور اچول کیږي دوژخیان ولې د دغه درختې څخه خوراک کوي دوی ډېر وږي کیږي د لوږې په خاطر یې خوري بیا نو چې نسونه په دغه خواړه ډک کړي هغه یې په نسو کې ایشي بیا نو اوبه غواړي چې دغه جوش او ګرمي یې کم سي خو بدبختانه خو د دوی د بدبخته بې له ایشولو اوبو څخه نورې اوبه نسته الله عز وجل د دوی حال په دې ډول بیانوي او په سورة الواقعة کې فرمایي ثم انکم ایها الضالون المکذبون لآکلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون علیه من الحمیم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين يعني بانو بشك تاسي اي گمراهانو درواغ وينكو خامخا خورن كياس دا درخت سخه دا زقوم او دا هغه سخه خپل نسونه دا كون كياس او بیا چشن كياس پر داغ خوراك دا اشول اوبو او چشل بمو فمثل دا هغه ديرو تجو اوشانوی هیم و هغه اوشتو الكيجي چې په ډېره سخته ګرمي کې ډېرې ورځې اوبه نه وي چښلې او ډېر تږی وي او بیا چې پر اوبو پیښ سي اوبه چښي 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 تر څو چې مړ سي نو دوژخیان به هم دا ایشولې اوبه په دغه قسم چښي مګر د دوی دپاره مرګ نسته اوس نو دغه خوړل او دغه چښل د دوی مېلمستیا ده په ورځ د قیامت اوس نو چې دغه جوش اوبه دوی وچښي په دوی څه کوي حق سبحانه وتعالی فرمایي وسقوا ماء حميما فقطع امعاءهم دغه جوش او اشدل اوبا پوچ شلسوه نو بده دوی کلمه ور پری پری کی او مرین نه
عذاب مستمر او دواندار دي. په صحیح حدیث شریف کې دا قول د رسول علیه صلاتو و سلام راغلی دی چې فرمایي که یوه قطره د زقوم په دې دنیا کې وڅڅیږي پر ټولو خلقو به ژوند تریخ کړي، نو د هغه سړي به څه حال وي چې دغه زقوم یې خوراک وي، او د دوژخیانو د خوراک څخه یو هم غفلین دی. حق سبحانه وتعالى په سورة الحاقة کې فرمایي فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام الا من غسلين لا ياكله الا الخاطئون. يعني نو نستدغ دوجخي كافر لرا نن رز پجي زاي كي دوست او نستدل لرا هيت خورك چي وي خوري مگر دوجخيانو د زخمو ويني او نونه چي نخوري دغ غسلين مگر گناهکاران، او بل هم د دوجخيانو خورك غساق دي. الله عز وجل في سورة الصاد كي فرماي هذا فليذوقوه حميم وغساق، يعني عذاب د كفار دادي چې تکيدي دا اشيدلي او به او د دوژخانو د زخمونه ونه. اوس نو غسلين او غساق دواړه د اور د خلقو د دوژخانو څخه هغه راتوي سوي نونه او جړي او بده. امام قرطبي وای دا دواړه هغه نو او جړي او بده چې د دوژخانو د پوستو څخه او د زناکارانو د فرجو څخه راوځي. دا د دوژخانو خوراک او چشنګ دی، العياذ بالله. الله مجوساتي کم وخت چې دوژخیان دغه غسلین او غساق وخوري نو نارې وهي او طلب د باران کوي چې الهي باران را باندې واوروي. نو باران پر اوري، هغه مؤذف ملائکه د دوژخ باران پر اوروي، مگر د چشي باران داسې ګرمې اوبه پراتوي کې چې ایشي. الله عز وجل د سورة الكهف په 9 نمبر آیات کې فرمایي وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقة. يعني كثير دا كفار دا تندي بخاطر فرياد او طلب دا باران وكي دا دوی فرياد او طلب قبول سي پور کولو دا دازي ابو لكويل سيو مس يا دا تيلو خطو دا تيلو خطي چه دانبار دي چه مخان بيور كباب وي داغ محل دا چشلو دا پار بد شي دي او داغ اور دا آرام او اوسيدلو دا پار دير بد زاي دي. دغه رنګه حق سبحانه وتعالى د سورة ابراهيم په 14 او 18 نمبر آياتو کې فرمایي ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. يعني په وبچ شلسه په دا دوژخیانو د داسې اوبو څخه چې هغه به ویني او نوان سره ګډ وي او د دوژخیانو د نسو او زخمو څخه را بهیږي چې غړپ غړپ به په تکلیف سره چشي، او دغه نوونه صدید به د ډېر تریخوالي او بدبویي په خاطر په آسانی سره نسي چشلی، او دوژخي ته به سختي د مرګ راسي د هره طرفه، د مرګ حالات ورته پیښیږي، د مرګ ټول سببونه ورته راځي، مګر مرګ نسته نه مړ کیږي، او د ده شا او مخ ته ډېر سخت عذابونه دي. په اور کې سوځي او کبابیږي، کم وخت چې پوره وسوځل سو کامل سخت عذاب پر تیر سي بیا نو څه ورته پیښیږي. الله عز وجل د سورة النساء په 55 نمبر آیات کې فرمایي ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. يعني بيشك هغه کسان چې زموږ پر آیاتو کافران او منکران سوي دي ژر به دوی ننباسو اورته، او هر وخت چې د دوی پوست وسوځل سي موږ به دوی ته بل نوی پوست ورکو دا دپاره د دې چې دوی همیشه عذاب وڅکي. ورونو دلته یو څه غور پکار دی، دا د قرآن مجید اعجاز دی. پوست د انسان د بدن څخه هغه ځای دی چې احساس د یخ د ګرمۍ د درد او سوزلو لري. په ټوله بدن کې دغه پوست دغه احساس کوي، که چیرې دغه سوزل تر پوست کښته سوي سوزل کیږي خو درد نه لري، درد سته حسیږي نه. او دا موضوع په آخري وختو کې طب او ډاکترانو کشف کړی ده.
خو قرآن کریم یو زر څلور سوه کاله د مخه دغه ته اشاره کړې ده او فرمایي چې پوست یې وزوزل سي بل نوی پوست